In the name of Almighty Allah, who is most merciful, welcome students. How are you? I hope you be fine. سلامونه او نیکې هیلې ګران زده کوونکو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ واوسئ. ښه راغلاست زموږ دریم لوست ده. ښه زده کوونکو، دلته نن څومه پاڼې موږ وایو؟ 28مه پاڼه او 29مه پاڼه. Okay students, turn to page 28. Okay students, in page 28 we have writing section. موږ د لیکلو برخه لرو. دلته تاسو ته چې ویل شوي دي؟ ویل شوي دي the above picture shows a real classroom. وایي دغه انځور موږ ته ښکاروي یو واقعي صنف. Look to it carefully and list 5 items you know. وایي دغه انځور کې تاسو ته یو واقعي صنف ښودل شوی دی. تاسو له دې تصویر نه 5 شیان به ځان سره لیست کوئ چې دغلته موجود دي او د هغه نومونه تاسو زده دي. ښه زده کوونکو، تاسو وګورئ، زه به دلته له انځور نه 5 شیان به ځان سره لیست کوم. تاسو درنو زده کوونکو هم ځان سره یې چی کړئ؟ لیست کړئ. لومړی به چی لیستوو؟ موږ ته ډېر څه واضح معلومیږي زده کوونکو. وایټ بورډ یعنې سپینه تخته. وایټ بورډ. او بلې چی دی؟ په سکرین کې هم تاسو ته معلومیږي. چیر. دوم چی دی؟ چیر دی. دریم چی دی؟ ښه زده کوونکو، دریم به په لیست کې چی لیکو؟ بوک به لیکو. څلورم به چی لیکو؟ اریسر. او پنځم به په پای کې به چی لیکو؟ تاسو ځان سره سوچ وکړئ. چی ګوډئ نور؟ خپله ښوونکې. ښایي چی لیکو؟ ټیچر. ښه درنو زده کوونکو، 5 شیان چې موږ سره په دغه انځور کې موجود و تاسو ولیدل. دغه 5 انځورونه تاسو ته په بلې برخې کې ویل شوي دي. هر یو به یې تاسو په چی کې کاروئ، په جملو کې به یې کاروئ. دغه چې تاسو په جملو کې کاروئ دا به ستاسو کورنۍ دنده وي. تاسو دغه ترسره کړئ او ماته یې په کومنټ کې راولیږئ. ښه درنو زده کوونکو، راځو 29مې پاڼې ته. 29مې پاڼې کې موږ څه لرو؟ My classroom، زما درسي صنف. Hi، سلام، my name is احمد، زما نوم احمد دی. I am a student in grade 5 this year، زه د 5م ټولګي زده کوونکی یم سږ کال. I love my classroom، زه خپل درسي صنف سره مینه لرم. It has a large blackboard، هغه څه لري؟ یو لوی توره تخته لري. An eraser، او نور چی لري؟ یو تخته پاک لري. A desk، یو خانه‌داره میز لري. For our teachers، زموږ ښوونکي ته. 30 chairs and table for students، 10 څوکۍ او میز د زده کوونکو لپاره لري. There is also a map on the wall، او یوه نقشه هم په دیوار کې لري. This is the second year we study English، دغه 2م کال دی چې موږ انګلیش وایو. I like to learn English and speak with my friends، زما خوښیږي چې انګلیش خبرې وکړم او زده یې کړم دوستانو سره. ښه زده کوونکو، دغه هغه متن و چې په 29مې پاڼې کې موجود و او ما تاسو ته مې وویل. خدای دې وکړي چې تاسو زده کوونکو په ویډیو په دقت باندې لیدلي او دغه متن هم په دقت باندې اورېدلي او هغه لغات چې تاسو ته نوي ول هغه هم په کرښه کړي. دلته تاسو ته ویلي دي چې دغه متن تاسو چی وکړئ؟ ویلي دي write a paragraph about your classroom. اوس به تاسو د همدغه پاراګراف له مخې نه یو کوچنی پاراګراف به تاسو د خپل د درسي صنف په اړه به لیکئ او د هغه انځور به ماته په کومنټ کې رااستوئ. ښه درنو زده کوونکو، زموږ نننی لوست همدلته پای ته ورسېده. حتما به تاسو درس هم زده کړي او بیا هم که نه یې زده کړي تاسو کولی شئ چې بار ویډیو وګورئ او
زده کوونکیو که تاسو غواړئ چې موږ راتلونکي ویډیوګانې وګورئ او یا هم تیر ویډیوګانې وګورئ چینل مو سبسکرایب کړئ او ویډیوګانې مو لایک کړئ. الله مو مل شه. خدای پامان.